د نن ورځې تازه مهم داخلي او خارجي خبرونه. ښه راغلاست لیدونکو د ملاله افغان یوټیوب چینل دې ویډیو ته. هیله ده دا ویډیو تر اخره وګورئ او زموږ یوټیوب چینل هم درسره سبسکرایب کړئ. پریزنټا هندي اداکاره پریزنټا وایي د افغانستان وضعیت یې زړه مات کړ. نوموړي پر ټویټر لیکلي دي چې په افغانستان کې ډېر خواږه دوستان لري، نو خدای دې ورسره ملګری شي. امریکا وایي له افغانستان یې د ډیپلوماتانو د لیږد پروسه بشپړه شوې ده. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویان په یوه خبري کنفرانس کې د خپلو خبرو پر مهال ویلي دي چې دوی له افغانستان د خپلو ډیپلوماتانو او سفارت د کارکوونکو د ایستلو پروسه بشپړه کړې ده، خو یوه ډله ډیپلوماتان لا هم په افغانستان کې حضور لري. امرالله صالح د امرالله صالح ځواکونو چاریکار ولسوالۍ له طالبانو ونیوله. RII ته یوې نظامي سرچینې ویلي دي چې د افغانستان جمهوریت ریاست لومړی مرستیال امرالله صالح ځواکونو د کابل شمال ته د چاریکار ولسوالۍ له طالبانو بیرته ونیوله. طالبانو تر اوسه په دې تړاو کوم غبرګون نه دی ښودلی. اروپایي اتحادیې د اروپایي اتحادیې د بهرنیو چارو رئیس ویلي دي چې اروپایي اتحادیه چمتو ده چې طالبانو سره ګډ کار وکړي، خو په دې شرط چې د ټولو په خوښه ټول شموله حکومت جوړ مدني ازادۍ د ښځو او بشر حقونو ته پکې درناوی خوندي وي. او امریکایي سناتوران وایي چې د افغانستان په اړه د بایدن پریکړه او پالیسۍ په هر اړخیزه توګه څېړي. د امریکا د سنا د بهرنیو اړیکو د کمیسیون مشر باب مندز په یوه خبري کنفرانس کې د خبرو پر مهال ویلي دي چې د افغانستان د وضعیت مسؤلین د امریکا اوسني چارواکي دي. بریتانیا او امریکا د افغانستان په اړه د جیو غونډه رابولي. د راپورونو له مخې د بریتانیا لومړی وزیر بوریس جانسون د امریکا له ولسمشر جو بایدن سره ټلیفوني خبرې کړې دي او په افغانستان کې پر روان وضعیت بحثونه ورسره کړي دي. د طالبانو ویان ذبیح الله مجاهد د لومړي ځل لپاره د حکومت د رسنیو په مرکز کې یو مطبوعاتي کنفرانس کې خبرې وکړې. مجاهد وویل چې سیاسي لوري په جدي توګه کار کوي ترڅو د حکومت مشرتابه د نشټوالي روانه تشه ژر ډکه کړل شي. او اخیری خبر هم دا چې د پاکستان د پارلمان غړی او د دې هیواد د پښتون ژغورنې غورځنګ مخکښ غړی محسن داوړ وایي چې پاکستاني جرنیالانو د امریکا او ناټو په مرسته پر افغانستان یرغل کړی دی. درنو لیدونکو ډېره زیاته مننه چې دا ویډیو مو تر پایه ولیده. که غواړئ زموږ نورې ویډیوګانې هم وګورئ نو زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ. تر بیا او بلې ویډیو الله